ښاغلی شهزاده ابوظاهر. یو دوه بیته به مخکې ووایم او بیا به یو غزل ویم. یو دا مخکې په غزل کې نه دی حساب لکه رښتیا ده لږ دی ډېر. لکه دلته ما د اجمل بابا یو نظم یو بند لیکلی و، څه خبرې وې نو هغه په ځای پاتې شو، خو د هغې سره به تدي و بیل ته نه بیل ته نه دی ظلم ټول ته اور لګول غواړي. بیل ته نه دی ظلم ټول ته اور لګول غواړي. ملګرو دی وحشي ماحول ته اور لګول غواړي. بیل ته نه دی ظلم ټول ته اور لګول غواړي. ملګرو دی وحشي ماحول ته اور لګول غواړي. او لمبه لمبه چې والوزي هر یو شاهي محل ته، لمبه لمبه چې والوزي هر یو شاهي محل ته، زمونږ د کور د غلو شپول ته اور لګول غواړي. لمبه لمبه چې والوزي هر یو شاهي محل ته، زمونږ د کور د غلو شپول ته اور لګول غواړي. او درانه او سپک چې دواړه د هستۍ د منځه وځي، درانه او سپک چې دواړه د هستۍ د منځه وځي، د وخت دی بې انصافه ټول ته اور لګول غواړي. درانه او سپک چې دواړه د هستۍ د منځه وځي، د وخت دی بې انصافه ټول ته اور لګول غواړي. او یا دا چې بېوسي خپله قسمت ته حواله کړو، یا دا چې بېوسي خپله قسمت ته حواله کړو. او یا در په در د سوال کچکول ته اور لګول غواړي. یا دا چې بېوسي خپله قسمت ته حواله کړو، یا در په در د سوال کچکول ته اور لګول غواړي. او یو ګوټ چې پکې نه وي شهزاده ابوظاهره، یو ګوټ چې پکې نه وي شهزاده ابوظاهره، په خپل لاس دغه تش کنډول ته اور لګول غواړي. دا یو غزل دی خو د صدر صاحب د ویلو، راوګوره په سترګو کې مې نم یوازې نه دی، راوګوره په سترګو کې مې نم یوازې نه دی، بلا بلا غمونه دي ستا غم یوازې نه دی. او که ته زما ارمان یې زه دې هم د زړه ارمان یم، راوتې د جنت نه خو ادم یوازې نه دی. او شرنګا د زولنو د په محفل د لیونو کې، شرنګا د زولنو د په محفل د لیونو کې، دا شور خو د پنځیبو د قدم یوازې نه دی. او د حسن امتزاج د رنګونو ټال کې زانګي، د حسن امتزاج د رنګونو ټال کې زانګي، په سر دا ننګوی تبسم یوازې نه دی. او ښکلا یې په لیمو کې د نرګس ګلونه سپړي، ښکلا یې په لیمو کې د نرګس ګلونه سپړي، وربل یې تور خامار په وروځو خم یوازې نه دی. او دا ستا په جستجو کې خدای خبر چې چرته لاړم، دا ستا په جستجو کې خدای خبر چې چرته لاړم، خپل کور رانه ورک شوی دی، ستا چم یوازې نه دی. او زمونږ پښتنې پیغلې په پردو کوڅو کې ګرځي، زمونږ پښتنې پیغلې په پردو کوڅو کې ګرځي، په دشت کربلا کې خو ماتم یوازې نه دی. او د لاس نښې یې ګورم په پرېوتو دیوالونو، دې خاورو کې تصویر مې د صنم یوازې نه دی. د لاس نښې یې ګورم په پرېوتو دیوالونو، دې خاورو کې تصویر مې د صنم یوازې نه دی. او غزل که مې د وخت نوی شاکار بولي ملګري، نو لمسون ستا د غمزو دی. د